دي الكشن كوميشن دي فيصلية زفبلها خبر شوية وتفصيلي فيصلية متلدون بلاو ويوتيم مخي هون دغاسي حالات الغليبي دي ايسي پرشاني ضرورات نشتا ميرو قانوني لیار اختیار كوي و انشالله توستا پا یقین سرائن جاخيري كمي بيوه بير و دا ايوه خبره پا گردش روانا دا نيوزيوم بند چاله ري دا شمامت خان پا بارشه و میر د دغه فیصله د الیکشن کمیشن چې کومه فیصله کړی دغه مزامت کوم د الیکشن کمیشن د فیصله دغه چې یک طرفه فیصله ده ځکه چې دا او یا او عامل لیډر ده و د میر د عوامو په حقوق باندې د ډاکا او چولای الیکشن کمیشن زه د ټوله ملګری ته دامې چې تاسو حوصله ما هر کای ان شاء الله چې سرنګ مخته خبره وا دا شی پانه دوه ورځې بعد خو خبرید ته ملاوی پرینکوټ و میشته سټیا رو کوي و میشته د کیسا به حل کوي و نو شلا بیا یا به ان شاء الله میش درنه کوي و داسې درنه وکای چې پنه شنه درګو.